بسم الله الرحمن الرحيم رازو رازو دیتا اشدار داشیان ورکو سیدا ال پارلاین سپیس یو لانه لیو یو لانه اول ورک بیا نو ټول ناب سیټ اخلو زر زر دیگه یه ولی اندی کیچه دی یه سال روزی آخر بوره ور کشیدن دار فسیلش تو رسو پاتی کرد نیم فسیل دیسته دن نو بیاد سر لاین داغ و یه آخر پاس بول لاین تو لاین بیار بازی یه ولی دوبلیکیت خوبه نه جوره نه فر اینش دو دیمار بازی دیگه ماشی کوچه دی دیمار بازی نیکن حالا پتو بوده گیر دسته ما دا ډېرو انجینرانو ته درس ورکړی په یوه شاګرد دی یو ورځ راګیر کړم په دې کښې څنګه یې راګیر کړم ما خیر زه داته جوړی دا غلط جوړی و خدای پاک داته څنګه چې دا غلط جوړ اشدار یې راته وښود بل جګ شو ویل دا دی اشدار ثبوت باندې راته وبس ویل رښتیا دا رښتیا داسې نه کېږي دا داسې کېږي ثبوت باندې راته ورسوم پرکټیکل جګ شو بیا ما ومنم ده صحیح ده چې تاسو څه وایې منم بیا اوس یې صحیح جوړی په وخت کې د غلط جوړه و بس چوکاټ مې نه ورکوه غلط خو مې نه جوړه چوکاټ مې نه اوس چوکاټ ورکېد ښه دلته راځو اوپر اپسیټ صفر اشاریه یو سلو پنځه ویشت خبر خارازو دلتا ور جوڑا ہوس ال پار لائن صفر اشاریہ صفر دوا انٹر سپیس دی جانا شروع کوم صفر اشاریہ صفر دوا صفر ترازم بیا دی جانا صفر اشاریہ صفر دوا صفر اشاریہ صفر دیتا چھ کونڈا وائی جو کونڈا ورکا جب آپ کیا شدار کلک صفر اشاریہ صفر دوا سپیس صفر اشاریہ صفر دوا دیکھو آدھا سیم جگاوا چلان خلاسی سپیس وام دلتا رازم صفر اشاریہ صفر دعا سپیس صفر اشاریہ صفر دعا سپیس صفر اشاریہ صفر دعا سپیس سپیس ترازم
صفر عشرة صفر دعاء صفر عشرة صفر دعاء سبرا شارا سبر دوا سبيس زغو ما خصي تشي وانا سبرا شارا سبر دوا ما كار كار بيلي ولا جنران در تمام سبيس دل ترازم سبرا شارا سبر دوا سبرا شارا سبر دوا سبيس وام للترازم صفر عشرة صفر دوا صفر عشرة صفر دوا صفر عشرة صفر دوا بول کو څه ده او آیا وکړ خوای دار اشاره سره دی ور اس رازم دے دینا شدار جو رو سی پار سرکل ٹول بانے سرکل راکو ہم تیار میں سرکل راست ورل تلین نشتو جو بیا لین سی پار سرکل نارنج کته فاتا ور کوستا کوټه تا دغلط ایکسل دغلار نه کیو کور ایکسل نه نس ولا کا وایرس نه پکی سکنه کا ور سمو ما ما کیسه کا دغلط دغلط روز کا هر اورز دی لکه چوری نا بنیا چی او پاراب سے صفر اشاریہ صفر یو ددی لائن سر عوام وڑا کا لائن دس واچ خرادو سٹی آر ٹریم زګور خپل بڑی زین جوړ شي ته مو ته حیران ده چاند وړاندې نو څه کې باندې دی اچار دا پټریم راخلی واه راخلی Thank you.
ډبل شي چوکاټ ښکاره شي. نن د فاینل ورځ یا وکي صحیح. نن مې فاینل کو بل بیا بل شروع کو نه وایي بیا فرنٹ الیویشن دی کراس الیویشن اوس دا ساده وشول 2D 3D کلان جوړې وو سم کار کې لګیا دا لاندې سرکل پاتې نہ بتا دیا ہے دادا زان کا بول نل ترادم ایل پار لائن دے دے گورا لائن نوز بے رسم سی پار سرکل او ڈبل لائن جو سر بل رسم ہے اب سرکل نہ اس طرح بھی اگر سر بل نہ پلا ہوا خیر سر میں چلا نہیں کم مشکل ہونا پی اس طرح سن او پار اپ سے صفر اچھا رہا صفر یاو داخل تا بیا دیدے کی گورم پاتې پکې دا ور دی ما چوکۍ مناسب چې زه تاو نه شم کار نه شم کولی او پار اپ سے صفر اشاریہ صفر دوا ڈی آئی پر ڈسٹینس سمرا ڈسٹینس دے دے دوارا تر مابین سپر اشارہ شپگ نوی دل ترادم ایل پار لائن سمرا عالم تقریبا یو دو میترا صحیح دا یو نیم متر یو اشاریہ پنځه سپیس یو اشاریہ پنځه ایل پار لائن خدا دې سے گول شکل باجر ایرے کمانڈ او پار اپ سر سے پر اشاریا سلویخ ایرے کمان TR double enter دا دو فٹا وار دے خادا دے سونا ملاب شپگ نوی تقسیم پر دو بانے کو کلکولیٹر سپرا سیارا نوی شپگ نوی تقسیم پر دو بانی سپرا سیارا آتا سالی انل ترہ دا سرکل واخ سپر آشاریا سلوی خطا سالی ال پار لائن
TR double enter. Mirror eka. MI mirror. M power move. REC rectangle ship at the rate Sifer Asharia Pinzivist, comma for Sifer Asharia. Kama par sifar asharia pinzisht. M par move. CO copy. Da tarwazo kach paye da rahi kana. Tarwaza khamda se nik lagai kak lagai. Ha? DI per distance da u gora chide de na tar de da par sumra fasla da 2.50 cm C par circle yawa sharya 50 pawale 2 meter so 50 un yo meter 50 pawale nim me wale yawa kana pa mera rekay cha fa side wa aisha yani me L par line MI mirror O par up se sifar asharia sifar M par move I'm going to show you the front elevation. 3D. I'm going to show you the front elevation.